واه استاد یو تبي او بل زوي کمال دې کړه دې کمال دې کړه اول زمونږه اوریدونکو لیدونکو ته وای خپل نوم زید گل زید گل استاد د سیتار استاد د رباب استاد د ثوابه استاد د سرونو استاد څنګه ژوند څنګه روان دی خوند کوي کنه کوي په دې سیتار کې د رباب کې قرآن غاری صحیح روان دی څومره مودې نه سلویخ کاله تا د پښتو موسیقۍ ته د پښتو میوزیک ته پښتو موسیقۍ یو لوی سفیر دی سلویخ کاله راهسې سفارت دغه سفارتي کوي څنګه خلق خلق سوی شاګردان دشته او کنه استادان دشته څنګه سره وان دي په خپل یو استادې زه خو به جوړول واله ما خلق راضي ډیر مينوال راضي لګا کنه ها او چلونو بس او د نامې ما نو کوم څه کله زو زمانه زدا کی ته په خپل زدا کی ها سوکستان زدا کی سو په خپل کغی او درته وره باب جوړوي در باب د کم لرګینا خو جوړیږي او د کم لرګینا مطلب دا دی چې زیات تور دی توت لرګینا خلک جوړی شاتوت لرګینا ها او سیتار 44 سیتار دا لرګي و دغه نه جوړیږي کنه صحیح او لرګي کې غوړ شال نشته غوړ جوړو ارزان رباب پسو دے ارزان رباب تقریبا 12 13000 پوری او 12 پکې تر 50-60000 پوری ارزان سیتار پسو دے 6000 نه کته ما سره نه سیتار ها خلک شوق لري پښتو میوزیک سره موسیقي سره موسیقي ویل کیږي چې د روح غذا ده څنګه چې انسان خوراک کوي د خپل خېټې د پاره د خپل وجود د غذایت پوره کولو لپاره دغه شانتي ویل کیږي د روح موسیقي د روح غذا ده پښتانه ته بدر نستر ګوري کنه پښتانه خو د ډېر پښتانه په درنسته ګوري خو ډېر په کومه لیکم نه خان دي خان دي پس ورته ستې دي کی دا خندا چې ویني دا خلک ورپورې خان دي سسه د میسو سی خپه کیږي دا د خپه خو شو زکه چې دا ګدا هره مهنت ته دا خو په دغه نه راغلی کنه صحیح او دا آسان شي دا چې تو غږی نه هغه ملنګان دا چې تو غږی هغه ملنګان مونږ ویل شو چې استاد ملنګ دی بالکل ملنګ یم بالکل ملنګ یې صحیح دا خلک چې خندا کوي میوزیک خوخی موسیقي خوخی هنرمند نه دی خوخ نو بس دا په دې خلکو دا غره کوي موسیقي خوخی شتا خبره خو هنرمند دی ګنده دم وای دا دم وته وي مطلب دا دی چې اوس په موجوده وخت کې تاسو نه دا تاسو کوم تاسو دا کاروبار د سلويختو کارو راځي کوي استاد او ډیر خلک تاسو لپاره ډیر احترام ډیر عزت پسترګاته ګوري مطمئنه زړه دې مطمئنه ده دنه نه مطمئنه ها بالکل مطمئنه ما خو چې کوم خلک راځي او ما ډیر قدر کوي ډیر قدر دې کوي خو استاد کدا تاسو کوم جی نور د ځان پشانت شاګردان د ځان پشانت استادان دې جوړ کړی دي کنه دا بزان سره وړي دار څه استاد دې نو بس نه زما یو زوی ما سره دګیږي ها چل زکې دا دا با داغه پښو کی کنه چې داغه شو کی داغه پښو کی یو په یو سندره ختمو سره تاګه ګول غواړي بس تاسو یو په کوم تاسو په استاد سلويخ تو کالو لنډه لنډه راته وګغوي Thank you.
ډیره مننه ډیره مننه استاد ډیره مننه.